بسم الله الرحمن الرحیم. نن دا یو پیشنټ دی، دا میډیکل هیستری کې غالبا اولی کیس دی چې د بیماری سره او دونه ایکسټنټ سره پریزنټ شوی دی. دا بیسیکلی پنجاب نه راغلی دی او دا کافی ډاکټرانو کتلی دی. دته دا مسله د پیدایش نه یو کال پس شروع شوې وه، رو زیاتېده، منځ کې څه بیاپسي او ټسټونه وغیره شوي دي. او دا په خپل هم یارېدو او نورو ډاکټرانو هم کافي یارولې چې دې کې د ډیت نه واله د مختلف قسم کمپلیکیشن خطرې، نو دې وجې نه دې اوسه پورې نه دی علاج شوی. او اوس دته د ساه بندېدو تکلیف شروع شوی دی او خوراک کې تکلیف شروع شوی دی. نو اوس مجبورۍ نه د بیا نوي سره علاج کولو دغه اراده وکړه. او بیا دې دوران کې زمونږ د سوشل میډیا پلیټ فارم باره کې دته معلوماتو شو او هغې باندې بیا موږ سره رابطه وکړه. زه هغه وخت کې سعودي عرب کې هم خو د ما سره ښه رابطې وکړې او بیا ما دا انکریج کړو چې راشه انشاءالله سرجري به کېږي. نو دا راغلی دلته هوټل کې شپه پنجاب نه راغلی دی او اوس دا موږ اوس لږ ساعت پس دغه کې اپریټ کوو انشاءالله. دا زمونږ د انستیزیا مشر ډاکټر صاحب دی، ډاکټر اقبال صاحب، او دې سنټر کې زمونږ د انستیزیا ټیم ډېر زبردست دی او پراپر اسسمنټ او پوسټ اپ کیر هر څه ډېر ښه دي. او دې وجې نه ټول پاکستان نه بلکې نن سبا خو باقي دنیا نه هم مریضان راتلل شروع شوي دي. او دا موږ یو خاص مشین سره کوو، هارمانیک مشین سره. هغه دنیا کې لیټیسټ مشین دی دې قسم اپریشنونو دپاره. هغې کیدای چې وینه بالکل نه ځي او رګونو ته څه نقصان نه رسي او ډېر زر کېږي سرجري، ټایم ډېر کم شي او ډېر صفایي سره کېږي. نو دا دنیا کې لیټیسټ ټیکنالوجي د لیټیسټ مشین دی او هغه الحمدلله موږ بالکل برانډ نیو اغوستی دی، هغې باندې موږ دا سرجري کوو. دا پیشنټ موږ اوس پلین کړی دی، د پراپر اسسمنټ شوی دی، انستیزیا اسسمنټ ټول ټسټونه هر څه شوي دي او دا به انشاءالله اوس اپریټ کوو. اوس موږ دې مریض سره لږ دغه کوو، د ده نه تاسو ته انفارمیشن درکوو چې دا څنګه راغی او څه چلو شو. اچھا، آپ کا نام کیا ہے؟ محمد بلال. محمد بلال. اور عمر کتنی ہے؟ 21 سال. آپ بیسیکلی ہیں کہاں کی؟ خوشاب پنجاب سے. خوشاب ضلع اور صوبہ پنجاب سے. ٹھیک ہے. آپ کو یہ مسئلہ کتنے عرصے سے ہے؟ یہ تقریباً 1.5 سال کا تھا تب شروع ہوا ہے. آپ کی عمر جب 1.5 سال تھی تو یہ شروع ہوا ہے، آہستہ آہستہ یہ بڑھ رہا ہے. اور اس دوران آپ نے علاج وغیرہ؟ کروایا تھا 2 دفعہ لیکن رسپانس اچھا نہیں تھا. اچھا، اب یہ کیا مشکلات شروع ہو گئی ہے؟ سانس میں بہت ہے. سانس میں تکلیف ہے اور خوراک میں؟ اچھا، آپ جب سوتے ہیں تو آرام سے نہیں سو سکتے نا، سانس مشکل ہوتی ہے. اچھا، آپ ادھر کیسے آئے ہیں؟ میں نے آپ کی ویڈیوز دیکھی ہیں. ویڈیوز دیکھی ہیں سوشل میڈیا پہ؟ سوشل میڈیا ٹک ٹاک سے. اچھا، اور کب ادھر پہنچے؟ میں پرسوں پہنچے. پہنچا. ٹھیک ہے. بس ابھی انشاءاللہ ہم آپ کا آپریشن کریں گے. ہم بھی دعا کرتے ہیں اور باقی سارے لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ آپ کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہوگا.